یو دوه شعره دي. ښکلې خو د نوې لاره نه وباسي، مونږه د خپله کاره نه وباسي. مونږه من په رس یو خوښوو من، مونږه د په جنګ د ښاره نه وباسي. واک کې د بل یو خپلواکۍ ته رسېدلي نه یو، لا مریدان یو مونږ پیرۍ ته رسېدلي نه یو. درزا د ډزو په ذهنونو زمونږ هغسې ده، د جنګ د شوره خاموشۍ ته رسېدلي نه یو. او نه ته زما په خوږو خوږ شوې، نه زه ستا په خوږو، مونږ لا د یو بل خواخوږۍ ته رسېدلي نه یو. تا به مونږ ګټو پښتانه یو، مونږ بیداد نه منو، د جنګ لوبغاړي یو، لا ځای ته رسېدلي نه یو. او دلته توبې وباسو پته به مو هلته لګي، لا د ساقي ډکې پیالۍ ته رسېدلي نه یو. او مونږ سپوږمۍ ته د ختلو کوشش کړو روز مینه، خو لا د غولي نه بلۍ ته رسېدلي نه یو. واک کې د بل یو خپلواکۍ ته رسېدلي نه یو، لا مریدان یو مونږ پیرۍ ته رسېدلي نه یو. د غزل مطلع ده چې مونږ د یووالي خیال فکرونه راټول کړي دي، دلته مونږ په یو بل باندې زړونه راټول کړي دي. خو ځای چې په دې اور ورله د امن اوبه واړوو، مونږ ته که د غیر غماز جنګونه راټول کړي دي. او ګل مې د ګل تصویر د ګل په پاڼو جوړ کړلو، ګل مې د ګل تصویر د ګل په پاڼو جوړ کړلو، ما ورله د سرو ګلو رنګونه راټول کړي دي. او نن مازدیګرې مې یاره تا ته وقف کړی دی، ما په منډه منډه خپل کارونه راټول کړي دي. او مونږ یې په جنګ د پرمختګ د تلو نه ایستي یو، مونږ یې په جنګ د پرمختګ د تلو نه ایستي یو. مونږ د الوت خواره سانګونه راټول کړي دي. ستا د شبنمي حسن وصال په بهانه باندې، ستاسو په کوڅه کې مې خیرونه راټول کړي دي. او وروز مینه ته یې د قلم په ژبه پوه کړه، وروز مینه ته یې د قلم په ژبه پوه کړه، ما درله ټوپک ټوپک ذهنونه راټول کړي دي. مونږ د یووالي خیال فکرونه راټول کړي دي، دلته مونږ په یو بل باندې زړونه راټول کړي دي. ښه به شو خو مړه به شو، خلاص ته ژوندانه به شو. بیا یې ځان سینګار کړلو، بیا اوبه اوبه به شو. یار په پښتنه خاوره مړه چې شو درانه به شو. خپل چې کړو قلم کتاب یا پښتنو شته به شو. او راشه د باران په شپه څه ده خو لامده به شو. وزې چې کوی تور په شان وسوځو رانجه به شو. امن له جرګه بوزم لوی به شو واړه به شو. او ستړي ژوند کې خامخا چرته ور په زړه به شو. وروز مینه څنګه به یو ټول پښتانه به شو. ښه به شو خو مړه به شو، خلاص ته ژوندانه به شو. بیا یې ځان سینګار کړله، بیا اوبه اوبه به شو. د جنګ او د ټوپکه چې نفرت وشي نو ښه ده، دا پاتې ژوند چې ټول په محبت وشي نو ښه ده. بیا هیڅوک بې ګناه به په دې خاوره نه قتلیږي، د هر جابر خلاف چې بغاوت وشي نو ښه ده.